اور داویلی رانند آئی کھی دی کھئی خدای دی خوشحالا کی اگڑی رغلی میں میخ میں نہیں تھا اور اندھی بستر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم. قدر منو نن راغلم علاقہ دا پرمولو او محلہ دا سیرے قدر منو را سر پسنگ کی ناس زما ڈیر خوگ ڈیر درون مشر چی دو اویا کال عمر لری او پستر گو مزورا جون دے ٹول پا جماعت کی تیر شو. قدرمنو پستر گو مزورا ستر کی کارنے کی خپا ماتا او پا دی دنیا زما دا دی بابا جان بغیر دا اللہ نہ سوک نشتا مور نشتا نشتا خور نشتا رونا نشتا او یک کی تنخواہ آواز جوان کبھی کور یخپل نشتا شپم پا جماعت کے روزوں پا جماعت کے او دے بیمار یو رو بھائی راتویل چھ پا پرمولو کلی کی یو بے وسا ڈیر غریب بابا جی رے چی دوا او یا کال عمر لری او خپے ماتا شوی دا پستر گو مندے معذور دے او دا قرآن حفظ کر دے قرآن دا ٹول پہ یاد و یاد دے او بجمات کے ناس وے دا خدمت کو لے سگنشتہ او بس صرف جڑا بریاد کی چی یا اللہ دا بس کی ٹول جون خو ما دا کا یواز تیر کو خو اس دا سے خد لرا گلے ما چی خپا میں ماتا دا گرزی دے پہ نشا ما دستر گو نظر نشتہ دا وڑو کوالی نا نما ورطے وے لار بشو خاص دا اللہ دا رضا را پارا با دا آغا مشر نا دعاگانی واخلو پا جماعت کی ناستوی زما دا آغا مشر دعاگانی با اللہ تعالیٰ قبلی زکا پینزا وقت منز بکی دا اللہ عبادت بکی نو ما ویل چلار شما لگی خبر یا تری وسرو کم خوچکی ناستم وسرا نو ما تا پا جڑا شو وی زما سو خوم نشتا زما آغا جون دا تکلیفونو تیر شو زب بیماری ما نو ما وقتل چ لگا ویڈیو تو کما تاسو سر شیئر کما آکو سوک نہ سوک اللہ تعالیٰ مہربان اکلو او دخپل پلار پہ نظر و تو کو تو او نو بہتر بھائی مونگا تاسو بل کے دعا گانے ہوگی گورم لگے خبر و سر کو ماں چیز مونگ دا بابا جان سوئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا جان سنگھ خوشحال کا بابا زخور آغلم کنا دے یورو رات خبر اوکڑا وہی پپر ملو کلی کی یو بابا جان دے او دا شپگ وو کلو دا سے دا پر ملو پا جماعت کی دے مخ کی یا رسین کو مختلف زینو تزی التا پا امامتی ورکولا او درس پہ کو یل تکی پا تکی کی سوک ہم نشتا خو اوز بیمار شوی دے نو بابا ساو دا جون سنگ دیری گی گرہ جی بس یوازی جون دے یوازی اس سے نشتا او دغل دا دا سیما چې خپل ما ته شی وا نو سیو نه هم یاس لس یو کال پوره زما د خپل وشو حقیقي نه د غلط له ما التی کمپلیکس کې دی دی راو ما چې سرا سرا خپلو نه خران ټولو لګیدو اس می نشتا او باقی چې سو انداد منداد کې غي کني نه اس نشتا اور دا ویلی رانندای کی دی کای خدای دی خوشاله کی اگڑی رغلی میں میس میں نہیں تھا اڑن دے بستر کو کر دے دونے ماں پخواہوں میں درس کو یار حسین کی میں درس کرے رہے پر
دا شرط ده کې مم ډېر درس کړي دوه لس کال مې کې کړي دي ازه په دې مې درسونه ډېر کړ با جوړ کې مم کړي دي اوس خو د کار نیم کنه اوس خو درسونه په ما سوک کنه کې کولې نشم نو سب وکما نو اس کار مروان دې خدای دې رحم رحمان یو کې کچا سوکړه ډېر خدا کنه کې بس پرې خو خدا او زه زما یې سړي نشتا خدای دې دی خدای دې رضا ده پاره رالو خدای دې خوشاله کی خدای دې ولا اجر ور کی چې سوک انداد کې غیله نیم خدای اجر ور کی خو زما سچتنا امدن مم نشتا اس کے سمزامن مامن اس شی نشتا زما وعده تا سوکړه وعده مې نه کړنه جی وعده مې د مجبورې نه نه کړې دا شان حالات کولې نه نو قسمت کې مې نه و بس نو بس هغه شی مې نه کړې نو بس دغه شان یم جو ماتونو کې بس ټول مرتل شو بس خدای پاک دې رحم ربانی کی په ما په ټولو مسلمانانو باندې نو په دې دی خدای رحم کی زکه چې دا دې خدای درته پاره را لمال والا نو ما خو ته نو ویلی په خبر سمې راغلی چا به ته ویلی نو الله دې دی لا اجر ورکړي خدای دې عمر کې برکت واچي او خدای دې په مال کې ارث کې برکت واچي زکه دین داسې کمزوري ګرځي کنه یو قابل خو د خلکو خدمت کوي دم یو لوی خدمت ته زما غونتې سړي له شوخاله نه راځي او دی رااله د یار حسین نه رااله نو بس دغه شان چل دی ژوند زندگی ته تیریږي زور څه وکړم زه خو څنګه چم کولی د کار ځنې درس پہ میں کون آئی کہ بس پیسے ہی لگی رہی لاس لا ستنخواہ بوا لگا ڈیرا ناغم ختم شو دی درس و سکون ہی نشم نو کہ ناستے سے نشم املاس تیم بٹو لرس دی جماعت کے پروتیم خدا کور دے او دا سلی را سر خدی گزارا کئی جماعت مالکان چی کم دی نو بس آئی را لدہ دے دا دی کہ املاس تیم او بس اللہ دے رحم کن سو کم قدر منو د بابا جان خبر تاسو اورې دي هغه وای تقریبا لس میاشتې دغه شان اندازه ته نه شوې چې خپه مې ماته شوې ده چې چا خیر زکات به راکوو مطلب هغه راسره وي هغه مې په ځان باندې ولګولې اوس خبره دومره خط له راغلې ده چې ما سره پیسې نشته زما سوک تپوس نگی قدر منو کتا سوک دا سوکی او دا دی مشر خدمت کول غواړي په جماعت کې ناس وی کیمرامین صاحب دا کیمرا وګرځوا دا جماعت ته شپم په جماعت کې روزم په جماعت کې دا خدمت یې سوکنی او دغه د بیماری حالاتو کې په جماعت کې پروت وي زما مسلمانان وروڼو کو څوک ورسره د الله د رضا لپاره ودرېدل غواړي نو دا مشر دی بې وسه دی غریب دی او یوازې رې په دې دنیا هیڅوک نشته بغیر د الله نه نو انشاءالله کوشش وکړو چې دا بابا جان مونږ یوازې پرېږ نه کړو دا بابا جان په دومره عمر کې مونږ خفګان ته ور نه کړو انشاءالله کوشش وکړو چې دې مونږ خپل کړو لکه د خپل پلار یې وګڼو او انشاءالله خدمت یې وکړو انشاءالله.